چې تر اوسه ته خبرې نه کوې چېرته ځې که داسې داسې وارخطا یې چای هم څښلی که نه ولې چای هم څښې سهار چې کوم چای وخوړه چای نور چای و بوشات ما چای نه و پکې ولې ته څنګه یې والکه ستړی مه دا چای راوړي جوړ په خیر خیرته که دا چای راوړي والکه چېرته روان شوې دلته راسه که نه ته وړاندې خبرې وکړو ولې داسې لرې تښتې موږ نه دا چای راوړي دي دا چېرته وړي څه فکر په ده باندې دا سوځول که سوځېدو لپاره د مې لپاره دې راوړي دلته ژمی واوره کېږي که نه هغه سرونه دلته لاندې نه کېږي څه وخت تللی وه په دې بوټو پسې سهار وختي سهار وختي تللی وې دا بیا څومره وخت کېږي چې د سوځولو لپاره څو ټایمه کېږي دا یو ټیم ګرانه یې راوړه که نه ګرانه کوم چوکیداران دي نږدې نشته یو بل ولې زیتون پاڼې بیا څه زیتون پاڼې هم سوځوئ زیتون خلک وایي کله واله که تاسې پاڼې سوځوئ دا ولې دا نو ته وګوره څونه فایدهمند شی دی تاسې سوځوئ دا ولې ډېر دي ډېر دي ځکه سوځوئ ته اوس د وینې غوړ خو نه لرې ته خو د زیتونو پاڼې بس کېږه دی که زه سره کومک سمه که نه موږ به لاړ شو کونړ ته نه لاره ده که ډېره ریډۍ دې نه راکوې چې ما په سپور کې بومې ځای نه شي موږ تاسو نه ډېر والی یو که نه زه به ستاسې ورځې ښه زه به داسې لاړ شم حرکت به وکړم صحیح ده دوی مې په مخه کس راکړه خدای پاماني زه په مخه دې کس آفرین لاس راکړه که نه وړکی ولې چې تښتې رانه لرې لرې تښتې ولې داسې کوې ته دوی په مخه کس یې داسې زه لاړم خدای پاماني خیر صاحب د ښه د خیرات ده داسې خو مه کوه خیره چې موږ ګاډی نه لرو ته رانه تېز تېز روانه سړی خو لږ ودرېږي که نه پوه شې موږ سر سترګې ښه چېرته روانه له خیره ولا زه ما پتنګ پورې ځم سپین جومات پورې ځم که نو ګوتې پورې ماله سره ونیسي مینې پاک وي سړی به چېرته کېدو ځوان کې به کېدو که نو هغسې بیا نه کېږي نو څه وګټلې ورځې کله 500 کله 300 کله 1000 کله بیخي نه کله بیخي ګټل کېږي کله بیخي سوړو سره مسي هلته دوکان لرې که نه ولا کله دوکان ولا کله 500 کله 600 کله 200 کله زری کله بیخي نه دا کله بیخي نه بیا کله کې چې ګرځي ډوډۍ دا مصرف خاصه څنګه کوي ورا ته د هوټل درجه پوسو کلیوال ډوډۍ نه درکې ګوره کونړي د افغانستان خلک ډېر درنه خلک دی ټکرا دي کنه غیرتمند دي خو سي بالکل خامخا خدي گزاره کوي اوري دا چار کلی د دې راځه ته ورته وټکې نو ته ډوډۍ نه د پلي ګرمي ډوډۍ کومور چيني سوکړک صابو شړمبي خو کې پر سودو چې سره بیا څه ډېر خوند کوي لکه اوس خو سمبوسې او چکني ورسره ایښي دا ترخه دي او خواږه دي دواړه سره جوړ دي که نه هو ځینې خلک دلته پکوړې ورسره خوري ځینې دا سموسې دلته ګرمې ګرمې سموسې دغه کېږي نو دا ورسره ډېر خوند کوي وروره نو مخکې ما د کونړ سیند نه او زمیندار نه پوښتنه وکړه ما ویل چا چای مزهداره ده زمیندار ما ویل زما مزهداره ده کونړ سیند ویل زما مزهداره ده تا خو دواړه ځایونو کې چای څښلی چا چای مزهداره یاره بس د دواړو هغه ښه دی موږ هم چې کله هلته څکو کله دلته څکو وروره تاسې یو دغه کونړیان خو بیا ښه دی یو بل سره ډېر مینه محبت کوي یو غیبت هم نه کوئ نه نه
یاره ماما جانه که درته وایم که نه چې کونړ خو ډېر ښایسته ځای ده او موږ دې ته مجبوره سو مینهوالو لیدونکو همدا غوښتنه کوله چې تاسو کونړ ته لاړ شئ د کونړ ولسوالۍ ته لاړ شئ د کونړ هغه ښکلاګانې چې چا نه وي لیدلي موږ ته وښیي ډېری دوستان چې په خارج کې ژوند کوي نو هغوی به د خپل وطن چې ګوري ډېر ورته خوشحاله کېږي ستاسو وطن خو لامې خدای ډېر خوشحاله ډېر ښایسته ځای ده او خلک ډېر خوشحاله کېږي چې ګوري داسې راته وایي چې چای څنګه و مزه یې وکړه که نه والله چای خو ډېر مزېدار و ځکه چې دا خو د الله تعالی نعمت دی شودو پکې استعمال شوي و دا خو بیا ډېر مشهور هم دی او د سیند غاړه هم ده منظر ډېر خوندور دی او بل دلته مجاهدین ملګري هم ډېر راځي نو ډېر خوند کوي اولادونه لرې بچي لرې بکو دارم بابا څو بچي لرې دریم بکو هم ملوک ده نام خدا نام خدا بچي دې زلمي دي نه بابا هغه درته بوټان نه اخلي ما کاروبار دی هغه کنم ته مالواله ولې نه ورته وایې نیوم بابا پکې نه خو ولې نه ورته وایې نه دی کوم بابا دی نه درته اخلي نه بابا نو دا ولې څنګه بچي دي چې بوټان درته نه اخلي بس پکې بابا ډېرې شول بس زورور شو که بابا سپین ږیری سو بچي زورور سو بابا نو دا خو ولې دا خو نازواني دی سره کوي بچي درته بوټان نه اخلي جامې درته جامې شاید درته اخلي که نه نه کاني بابا ګاډي جامې چټې اواز نو کور نه راشړلی که څنګه نه کله کونه سره نه بېګا مه راځه وایي مه راځه ولې مه راځه په څه خاطر کوم بد نه که دا خو ولې دا خو څنګه بچي دي ستا ته وایي چې کور ته مه راځه بابا وران دوکانه مور ماني که له تا نه مني د مور مني د مور ماني ما سل روپۍ راک مور له ورکوي تا ته یې نه درکوي نه په سل روپو څه کېږي دغه لرګی خپله د کونړ په دې ټیټو ځایونو کې لکه په غرونو کې د غرونو تاسې راکوزوئ دلته نه دا خو داسې په لاندې ساحو کې نشته دا کم چې درجات دي او لوړې نقطې دي هغې کې ځنګلونه دي دا همالته کېږي داسې ټیټو ساحو کې دا نه کېږي نو بره ساحو کې دي دا په لرې ساحو کې دي چې هغه اکثر هغې ته دا د ګاډو سرکونه هم نه دي رسېدلي په یوه طریقه او په بله باندې د هغې د داره انتقال شوي دي او په لرې ساحو کې نږدې ساحو کې نشته نو دغه لرګي چې مثلا په غرونو کې دي دا دولتي دي که شخصي دي د خلکو شخصي ځمکې دي او که نه دولتي ځمکې دي دولت یې راوړي دلته تاسو باندې خرڅوي تاسې یا په نور خلکو خرڅوي که څه رقم دي نو دا خو معمولا داسې ده چې په کونړ کې او په نور افغانستان کې نورو ولایتونو کې دا چا خپل هغه حدودات معلوم دي نو اوس خو دا داسې په شخصي حساب باندې خلکو را انتقال کړي دي او عامه خبره خو چې دا ده چې ځنګلونه دولتي دي او عام دغه باندې دغه چې دي خو دا چې کوم شوي دي دا د سابق نه شوي دي د ډېرو کلونو نه د 40 کال نه تقریبا دا سلسله د ځنګلاتو روانه ده نو دلته بیا دا چې خپل هغه تقسیمات معلوم دي او دا په هغه حساب دي نو د 1 متر قیمت یا د 2 متر 3 متر قیمت څونه ده د یوه لرګي لکه مثلا دا چې ښکاري د دې قیمت څومره ده نو دا خو معمولا دې کې ښه او بد شته د 300 افغانۍ نه پوټ واخله عین ته 800 افغانۍ پورې دا پوټ خرڅېږي او یو پوټه نو دا یوه جوړه 2 دانې تقریبا د 8 پوټه ده نو دغې باندې دې قیمت ته 300 افغانۍ 2500 500 400 باید لرګي خپل کیفیت معلوم وي په هغه حساب دا خرڅېږي دغه لرګی دلته تاسو په افغانستان کې خرڅوږي د افغانستان نه بیرون هم خرڅېږي یا که همدلته خلک استفاده کوي کړکۍ دروازې چې شی ترې جوړي څنګه یې کوي دا خو اوس موجوده چې دې ته کومه طرز العمل جوړ شوی دی دا په داخل د افغانستان کې که څوک یې روغ انتقالوي د هغې 600 افغانۍ محصول دی کولی شي د افغانستان هرې ساحې ته جزي انتقال یې کړي او که څوک یې پروسس کړي او پاخه مواد ترې جوړ کړي د هغې بیا 350 افغانۍ محصول دی نو هغه هم افغانستان ته داخل د افغانستان ته انتقالولی شي یعنی دلته نور داسې د بهرنیو هېوادونو څوک راځي چې دغه لرګی واخلي دغه لرګی خوښ شوی یا چا وړی یا مثلا خواهش ولري چې دا لرګي واخلي ولې نه راځي دا خو ډېر مروج دا سابق نه مخکې به دا ټول پاکستان ته انتقالېده یا نورو ګاونډي هېوادونو ته معمولا اوس هغې ته اجازه نه ورکوي او نه یې ده ورکړې نو صرف امارت اسلامي دغه لایحه داخل د افغانستان کې تصویب کړې ده لرګی بهر ته وړی ده په دې اوس وختونو کې که نه نه دی وړی اوس نه دی تللی داخل د افغانستان کې دی بهر ته نه انتقالېږي لکه په دې له دې لرګۍ نه په کونړ کې څه جوړېږي چې خلکو هغه ډېر زیات خوښ کړي وي کړکۍ یا مثلا دروازه یا ډبل بیټ یا مثلا نور داسې تاریخي شیان چې هغه لکه مثلا بعضې خلک دي هغه نه شیرین دانۍ جوړي یا مثلا میوه دانۍ جوړي یا داسې یو شی جوړي چې هغه تاریخي آثار خلک خوښ کړي څه داسې خاص ترې نه جوړېږي چې خلکو ډېر خوښ کړي وي نو د دې نه خو په
مجموع کې دروازې او وشدارې او د چت دپاره په داخل د کونړ کې خلک استعمالوي د هغې نه ډاګي وباسي تختیتې وباسي نور د دې نه دغه میزونه چوکۍ فرنیچر سامان ډبل بیډ وغیره نور دغه واړه میوهدانۍ دغه شیان هم ته جوړېږي نو بس چې څه رقم پروسس وایي دې نه جوړېږي بل د دې نه بور وځي هغه انتقالېږي مثال کوم یخ ولایتونه دي هغې ته ځي هلته دې خلک استفاده کوي د دې نه پاړ وځي بس هر یو شی د دې د قابل د استفادې دی دا بیا دلته په داخل د افغانستان کې او خارج ته په وړلو کې په قیمت کې فرق لري مثلا که تاسې په نورو هېوادونو خرڅوئ هغوی ته قیمت څومره ده که په داخل افغانستان کې په خپله افغانۍ خرڅوئ مثلا په خپله افغانانو باندې هغوی ته قیمت په څو ده نو معمولا چې دا بار ته آزاد شي او بار ته اجازه ورکړی شي بیا د دې هغه خرید زیاتیږي معمولا دا بیا قیمت لوړوي او په داخل د افغانستان کې دا مال ډېر وخت نه بند او د خلکو سرمایه پې بندې وي دا مالونه خرابېدل دا تاسې ګورئ که وی ګورئ دا زیات خوسا شوي دي خراب شوي دي زیات مالونه وسو دا یو غټه ښېګړه شی ده یو